نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قبض يتيما من بين المسلمين إلى طعامه وشرابه أدخله الله الجنة البتة إلا أن يكون قد عمل ذنبا لا يغفر. رواه الترمذي. زماد حنفي كاروان ديوبندي مسلك منوالو أو عام مسلمانان ورنو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم مسلمانان ورنو منغا وتاسو پا درس حديث کی پا دي موضوع باني بحث شروع کرده وچه ده کمزورو أو ده حجت مندو طبقو حقوق یعنی د فقیرانو یتیمانو مساکینو کندو رندو حقوق په مسلمانانو باندې سدی او مسلمانانو ته الله جل شانه په دې کار سره څومره ثوابونه ورکوي. په دې کې الحمدلله مونږ او تاسو دوه قسطونه دوه حصې بیان کړي وي. راځي چې نن د حدیث په رڼا کې دریم حصہ دریم قسط بیان کو. دا کوم حدیث چې محترم ما تاسو وړاندې ولستلو ترمذی شریف کې رانقل شوی دی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت تے دے فرمائی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی چی دا اللہ دا بندگان نا یو بندہ دا مسلمانان دا مزن یو یتیم رواخستلو او پاغی خپل روٹی خوڑا او خپل سکل پی وکل نو اللہ جل شانہو با دے ضرور بی ضرور جنت تا داخل کلی. ہاں مگر دمر خبر دا که چیرته دې سړی داسې یو ګناه نه وي کړي چې الله جل شانو هغه نه بخي نو هغه بېله خبر ده لکه شرک او کفر وغیره. نو محترمو دې حدیث نه معلومه شوه چې الله جل شانه د یتیمانو فقیرانو مساکینو په کفالت باندې خپل بنده ته څومره ډېر ثواب ورکوي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام او فرمایل چې دا سړی به الله جل شانه ضرور به ضرور جنت ته داخلوي. تر اوله کېدلې او د یو یتیم سرفرستی دی وکړه په یو محله کې اوسېږي. هلته یو یتیم دی پلار یې مړلې او تا هغه راواخیستلو او په خپل خوراک څښاک کې دې شریک ځان سره لکه څنګه چې په خپله ماشومان روټۍ او سکل دا ته خوري سکل پې کوي کپڑے وته اخلي چپړې وته اخلي داغه د سکول وغیرہ ټول بندوبست د خپل بچی کوي. دغه رنګ تا دغه یتیم بندوبست هم وکړو د یتیمانو بندوبست هم وکړو د نور مسلمانانو د منځ د رواخستو په خپل د هغې سرفرستی شروع کړه. کپڑے وته اخلي دا رنګ د خوراک څخه غم هم کوي کور ته خوراکی سیزونه ورلیږي. الله جل شانه با تا ته په دې کار سره چې تا دغه یتیم او غریب مسکین سړی یتیم دې راواخیستلو دغه د خوراک بندوبست یې وکړو دغه د کپړو بندوبست یې وکړو دغه د پیزار د چپړو وغیرہ بندوبست یې وکړو دغه د چپړو بندوبست یې وکړو دغه د تعلیم بندوبست یې وکړو. الله جل شانه دومره پی خوشحالیږي دومره اعزاز تا ته درکوي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوله مبارکه چې د پاسه څوارلس سوه کاله وړاندې دا زیری تا ته رالیږلې دا پیغام یې رالیږلې چې دا بنده دغه انسان چې دغه نیک کار کوي الله به ضرور بې ضرور جنت ته داخل کړي. نو محترم مسلمانانو ورونو خصوصا هغه کسان چې الله مال دولت ورکړی وي او الله جل شانه نازولی په خپل مال دولت باندې وسه کیږي نو راپاسی او د یتیمانو سرفرستی وکړي. هاغو کسانو سره لاس یو کړی چې هغوی د یتیمانو سرفرستی کوي هغوی دې د پاره بندوبست کړی وي او شپه ورځ لګیایي د مالدار خلکو نه پیسې زکات وغیرہ صدقات اخلي او په هغه یتیمانو باندې لګیي د هغوی سرفرستی کوي دا غو کور ته روټۍ غنم چاولې وریجې غوړي او چای بورا چینی دا اخلي کپړې پیزار بوټان او د یتیمانو د کونډو کور ته ووړي. داسې خلکو سره رابطې وکړي
دا وخت ځان د پاره غنیمت وګڼي او د یتیمانو په سرفرستی کې ځان شریک کړي، دغه ثواب ځان ته حاصل کړي. اسې موږ ګناګار یو، سر نوال خپو پورې، نو د ګناهونو نه به توبه وباسو او ورسره به دغه عمل وکړو چې د یتیمانو فقر فقراو مساکینو کونډو روندو د دوی په سر باندې به لاس کیدو او د دوی سره به مرسته وکړو، دغه ثواب به ځان ته حاصل کړو چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل ادخله الله الجنه البتتا، الله جل شانه به خامخا جنت ته داخل کړي. نو محترمو، څومره ښکلی خبره ده، څومره د خوشحالی خبره ده، څومره ښکلی زیری دی چې الله جل شانه به دغه مالدار سړی چې پیسې هم الله ورکړي دي او بیا هم الله په دغه کار سره جنت ته داخلوي. و محترمو مسلمانانو ورونو، په دې حدیث کې دا خبره هم راغله چې داسې یو عمل داسې یو ګناه نه وي کړي چې هغه الله نه بخي. محدثین فرمایي چې دغه ګناه لکه شرک او کفر او داسې په ناحق وینه تویول داسې ګناهونه چې نه وي کړي، الله جل شانه به نور الارث معاف کړي او الله به جنت ته داخل کړي. و محترمو، ډیره د خوشحالی خبره ده، راځي چې قصد وکړو او د یتیمانو د فقراو د مساکینو د کونډو روندو د کفالت بندوبست کړو. دا کمزوري طبقې دي، دا غریبانان دي، دی په مونږ او تاسو باندې اسیم حق جوړیږي چې حق را باندې جوړیږي او مونږ تاسو ته الله وسه را کړی وي. دا خپل زکات پیسې، صدقو پیسې، رواجونه پرېږدئ، دا رواجونو ته شا واړوئ، داسې کارونه وکړئ چې الله اجر او ثواب درکړي. په رواجونو الله ثوابونه نه درکوي، په دې الله ثواب نه درکوي چې بس ته نو نوم د پاره او مالدار مالدار خل را غواړه چې خیرات کوي او خپل اجره کې کینئ، مالدار مالدارو باندې خوري، په صرافانو یې خوري، په غټو غټو مالدارانو یې خوري، پر بابانو په خانانو یې خوري، خو غریبانان هم شاته غورځولي چې د غریب په باره کې دله څوک خبره کوي، تندی تریو کوي، مخ واړوي، نو دا مه کوئ. راشي د نبی علیه السلام په حدیث باندې عمل وکړئ او د غریبانانو، یتیمانو، فقراو، د کونډو روندو سر باندې لاس کیدی او هغو ته خپل صدقات خیرات ورکی او ځان ته دغه ثواب حاصل کی. الله جل شانه دی مونږ او تاسو ته په دې حدیث باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کی. وما علینا الا البلاغ.